د دې داسې مثال دی لکه یو سړی په خبر کې وایي چې دا رحمان بابا څه نیغ نیغ کوي د دغه کلام زم جوړول شي آنن 300 کاله مخکې تیر شوی دی زم داسې شعرونه جوړول شي ایو ملنګو هغه ورته ویل جوړول شي وی جی بالکل ورته جوړ کړه د پسې چې سر زما سامان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما اندازہ کول رحمان بابا غو دی کلام با په پښتو ژبه کې تر قیامت پورې پښتون دنیا جوړنے کی یو قصیده ده و عاقل وقول سماتا مرګ نبري سړی خپل رضا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناگہانا بتالا شوایم تا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناگہانا بتالا شوایم تا تا ډېر ما تکړی مړی د خبر جنو تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت نعرہ تکبیر ډېر ما تکړی مړی د خبر جنو چې د خبره بین لیدل هی چاته بادشاہان دی واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې داراتا پجوان دلې توبه وباس رحمانا چې قیامت کې شرمنده نشه مولا تا دا کلام ورځ دې تیرا په شومای کړه شپل خواب خدای بکل یادوي خانه خرابه کپویږي په شتاب شتاب دتل دی غافل مشد دې دهر لشتابه په هغه جهان بسرنګ جواب ورکړي چې په دې جهان عاجز یې لجواب د کاغذ په کشتۍ سیل بکړي ترکما دا کشتۍ بدی مرګه کاندي غرقاوا چې افتاب یو نیزه شي بیا بس کړي اوس چې سوري لره درومې له افتابا په ازار د چا راځي مشه رحمانا که خلاصه په قیامت غواړي العذاب چې بلبلې پکې نوې بوستان سکړما بے میوے بسروی قد خرامان سکڑما چه علاج میں دو مرس کولے ناشی افلاطون غند حکیم د یونان سکڑما نن سبا بت خالی منگولی درومو نعرہ تکبیر تاج و تخت و ختم نبوت شان صحابہ نل سبابت خالی منگولی درمو کا بادشاہی دا اورنگزیب او شاہ جان سکڑما د گناہ دریاب لاو کملو یا خدایا زرحمان بد معاشر پا میدان سکڑما ما پتا پسیدا سپین جامے رنگ کڑی تلا بیا پما گمان د نامو ننکڑی ما پتا پسیدا سپین جامے رنگ کڑی تلا بیا پما گمان د نامو ننکڑی اس اثر دے پسنگین خاطرو نشو کہ ہر سو میں مسلے در پسے لنکڑی تو پا عشق علماء دروغ جن بولا تو پا
عشقی علما دروغجن بولا که یو بل هم حسی ما غند ملنگ کړي عاشقین معشوقی تسپین لار دا تدا سپین لار و ما و تا گڑنگ کړي دا دې سوک تر څنګه ناستی نه پویګم چې خبره د رحمان سره په جنگ کړي دا هغه درویش هغه فقیر د زمانه و کور بناستو کور نه ببار نتلو پر دا پوښ چې زما د خزه سره د تعلقات دي جوړ خزه ته وی ځان مان جوړ کا لاسونه سره کا شونډې سره کا په سر ګلونه وټومبا مونږ په پټناستو ته ورته روزه کده د حرکات خراب شونو بس مونږه عجب دې چې د خط په مولال ولما دا د زما په باب لیکلی دی پوېګم که هر سولا سونه سره کړی په نکریزو دا د زما په خون لړلی دی پوېګم رقیبال زکتیره پر رحمان کاندی چې تا خوا پوری نیولی دی پوېګم صادره پوګوا چل راو دیوډای کې ورته اور ناست عزیز خان نام ہے ویني و چرته زی دی ورته پرېدا نشید خانانو غریبانو سرکلی نشید خانانو غریبانو سرکلی چرتا عزیز خان چرتا ملنگ عبدالرحمن اغا ورز تر مرگا پوری بیا کور ترانه رہے عجیبه در تاویم ویلی می ندی د قبر جوڑے د قبر جوڑے نو پاکستان کې خو قبر کچا غوندیو د ظاهر شاه خان په حکومت کې یو تعویز د قبر د تراله غلو یو خوشحال خان خټک تراله قبر اعلان دینه ورته په خولو هغه ګلکار تماوي چې لحد تورسینو ما تم لک سوال جواب ما ته وی چې سبا بیا مولانا صاحب چکر روا اس کی غوندې خبره ده شریعت کے خوخ کار نہ دے ہوئے عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی عاشق کو کیا ضرور ہے کعبے کو جانے کی ہم اپنے کوئے یار کا کعبہ بناویں گے جوش جنوں میں ہم بھی کبھی اپنے آویں گے مجنو بنیں گے ہم تمہیں لیلا بناویں گے معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا بل مقام دے اگرچہ نہ مونگ پکی اور نہ پکے تاسو دا بیلے پردی دی آسی بے او ادھر تھا معشوق کے رتبے کو معاشر میں کوئی دیکھے اللہ بھی مجنو کو لیلا نظر آتا دا پاگل لو اللہ بور تسنگ لیلا کریو دا دے استغراق مقام استغراق فی اللہ استغراق فی الرسول استغراق فی الشیخ کنا جی دا بیل بیل مقامات دی دیر لوی منازل دی دا پارا تحکول وی عزیزانو سڑے پا منز ولار دے مجنون مخ کی تیر شو رون دے زمونز کم تزما مخ کی تیر شو ورطا شیخ صاحب بخدا میں دے قسم ہوئی زد انسان پا عشق کلے وانے مامات لی دلینے خدا دے پدوار استر گوڑن کا تد خدا پا عشق کی خدا تولاری نزد چنگولی دما زپیو بنی آدم میں ما واللہ قتلی دلے دا سلے وانے ما
تو خدای ته ولاړې نو تازه څنګه ولیدما لیلا ده بادشاہ ځان ته پیش کا ورته وایي چې از دیگر خوبان تو افزون نیستی دا ته څه شی چې دا مجنون دې داسې لیونی کړې او ورته گفت خاموش چون تو مجنون نیستی دیده مجنون اگر بوده تو را هر دو عالم بے خطر بوده تو را کتا د مجنون پستر گماتا و قتل عالم کې به بے خطر شي مجنون ته پته ولګی دا چې لیلا ستا په سر بادشاہ سره دا باز کړي مجنون وای چې گفت مجنون گر ہمارو زمین ہر زمان بل من کنند آفرین من نگویم آفرین ہے چکس مدح من دشنا میں لیلا باد بس کددمک پسر خلق پا ما آفرین وی واللہ کمی پس پروار ازی زما آفرین دا لیلا کنزل لی چی ماتی پلار بوتلو کعبیلا ودا کعبہ دا طواف تیو کا دا گناہونو معافی غوارا مجنون و الہی تبت من کل المعاصی الہی تبت من کل المعاصی ولیکن عشق لیلا لا اتوبو خدای دا طولو گناہونو نخو میں دے توبائی خدا لیلا دا عشق نمی دے توبائی کامر صحبا شانم عشق پوئے گئی عشق دیکھو گو رہے اے مرغ سحر عشق ز پروانہ بیاموز کان سوخت رجال شد و آواز نیامد عشق کی دا پتنگ شاگردیو کا چیزان دی ورد شی دا شم بیخ کے اگورا سونا پتنگان مڑ پراتی آواز چانی ہوئی اور ان دوزخ کا ڈر ہے نہ جنت کی خواہش وہ جنت تو پہلے عطا کر چکے ہیں محمد پہ دل ہم فدا کر چکے ہیں جو دینا تھا ان کو ادا کر چکے ہیں نعرہ تکبیر یا صحابہ عشق دیتا ہوئی چپسترگو کی خار وی سب خوب کا چپزڑے غم دیار وی سب خوب کا خوب دیار سرہم دا عاشق ناشی چے یار پبل دیار وی سب خوب کا خوب خندا پا بیغمی کی گی رحمانا چپزڑے غم دیار وی سب خوب کا حج دے اکڑی سامل وربان دل کا دا دنیا دا پارا ہم رلوی سفر کا رحمان بابا چوئی وہ دا خلیل تر کعبے دا کعبہ بہتر دا دا خلیل تر کعبے دا کعبہ بہتر دا چی سوک جوڑ کاندی ویران حرم دزڑا اللہ دا شیر میں ورطو چی مینا خدا پتا باندی پیدا کڑا ترکا ما پا غورز خپل رضا کڑا اس دستا رضا وفا کڑی کا جفا کڑی ما دستا جفا قبول پا وفا کڑا گل پلالو پا گوہر کلسوک پیری بیل ما چتا خنداکڑا ما جڑاکڑا دا سے دو یاران بچالی دلی نوی چی یو ورطا کنزل و بل دعا کا زرحمال چستا دا حسن سنا خوانیم ستا دا روی ادرس جہان زما سنا کا دا سیمپل چمی من خدا پتا باندی پیدا کڑا ترکما پا غورس پل رضا